www څه دی؟ ورلډ واید ویب، او دا نړیواله شبکه ده. دا چې دی دا د کمپیوټرونو کنکشن نه دی، دا د ویب سایټونو کنکشن دی یو د بل سره. مثلا د ګوګل لپاره موږ تاسې که چیرې مثلا دلته دغه زه دا صفحه خلاصه کړمه، مثلا په دې ځای کې ګوګل خلاصوم، دا د ګوګل دغه دی، د ګوګل ویب سایټ دی. مثلا دا ګوګل صفحه ما خلاصه کړله، په دې صفحه کې که چیرې تاسې مثلا مثال درته وایم، مثلا یوټیوب ورکړئ، یوټیوب چې دی یوټیوب جلا سرور دی، ګوګل جلا سرور دی. ورپسې مثلا یوټیوب خدای د دې ځای څخه کولی شي چې خلاص یې کړي، اوه خلاصېږي. ورپسې مثلا په دې ځای کې غواړئ چې تاند.com د خبرو سایټ دی، هغه غواړئ چې پرې خلاص کړي، دا د تاند سایټ دی. یعنې د ګوګل د لارې څخه تاسې کولی شئ چې ودغو ټولو ته داخل شئ. د دې څخه هدف دا دی چې چې دی دا دغه د سایټونه چې دی یو د بل سره کنیکټ دي. کنیا ګوګل خپل ځان ته خپل کار کوي، تاند خپل کار کوي، یوټیوب خپل کار کوي، مثلا هر سایټ خپل کار کوي. نو په دې خاطر باندې دا ورلډ واید ویب دی او په خپل منځ کې په لاجیکل شکل باندې سره کنیکټ دي. صحیح دی؟ د انټرنیټ د استعمالېدو لپاره تاسو په خپل کمپیوټر کې اول دغه چې مو دی، اول ضرورت چې مو دی هغه باید چې تاسو انټرنیټ ولرئ په خپل کمپیوټر کې. کله چې انټرنیټ ته اکسس ولرئ، دوهم ضرورت چې مو دی هغه براوسر باید ولرئ. براوسر کله چې تاسو وینډوز انسټال کړئ، د وینډوز د انسټالیشن څخه وروسته دغه د انټرنیټ ایکسپلورر په نامه باندې یو براوسر دا خپله الریډي په کښې کې انسټال شوی وي. یا تاسو کولی شئ چې د دې لارې څخه مثلا دغه خلاص کړئ، یو سایټ خلاص کړئ. صحیح دی؟ مګر دا چې د دې استعمال لږ دی یا مثلا د استعمال یو څه مشکل دی، د هغه پر ځای باندې موږ کولی شو چې د ګوګل کروم څخه استفاده وکړو. ګوګل کروم چې دی دا براوسر دی، د دې لارې څخه موږ کولی شو چې د دنیا یا په دنیا کښې موجود مختلفو سایټو ته اکسس ودرلودلی شو. یعنې که چیرې موږ تاسو د انټرنیټ سره کنیکټ یو، د دې براوسر دا ساحه چې ده، دا ساحه باندې به فکر کوم پوهېږئ، او دا ساحه چې ده دا د یو آر ایل په نامه باندې یادېږي یا ادرس بار. په دې ځای کې موږ تاسې د یو سایټ ادرس ورکوو او هغه سایټ راته خلاصېږي. مثلا زه په دې ځای کې تاند لیکم، مثال تاند چې مې ولیکئ، کنټرول او انټر چې ووامه، بیا وروسته www په اخر کې .com، دا بیا نه غواړي، فقط کنټرول او انټر په واسطه باندې زه کولی شم چې په یو وخت کې هم www ورواچوم او هم یې په اخر کې .com ورواچوم. اوس که چیرې تاسې مخامخ شوي یاست، ځینې سایټونه .com دي، ځینې سایټونه .org دي، ځینې سایټونه .edu دي. دا مختلف ډولونه دي د سایټو ده. .com چې دی دا کمرشل دی، د بزنس لپاره. org چې دی دا د ګورنمنټ دی، یا دغه د org د ارګنایزیشنو دی، د دفترو لپاره. gov چې دی هغه ګورنمنټ دی. صحیح دی؟ او edu چې دی هغه ایجوکیشنل سایټونه دي. دغسې نور ډولونه هم شته په کښې کې. خدای فقط ما زیادغه درته ویله چې پر دا رقم باندې موږ تاسو کولی شو چې فرق یې وکړو. صحیح دی؟ اوس سرچ انجنونه چې دي، سرچ انجن چې دي، سرچ انجنونه چې دي دا د معلوماتو د پیدا کولو ویب سایټونه دي چې موږ تاسو کولی شو چې په هغه ځای کې معلومات پیدا کړو. مثلا د یو موضوع مطابق معلومات تاسو غواړئ چې پیدا کړئ، د چیش څخه پیدا کوئ. ډېر استعمال چې دی د چیش څخه کېږي، د ګوګل څخه. یعنې ډېر چې موږ تاسې روزانه استعمالوو، ګوګل موږ تاسې استعمالوو، یا د ګوګل د لارې څخه موږ تاسې یو موضوع ورکوو، د هغه موضوع اړوند موږ تاسې کولی شو چې معلومات پیدا کړو. نو ګوګل چې دی، ګوګل دا یو دانه سرچ انجن دی. ورپسې دوهم سرچ انجن چې دی د ask.com په نامه باندې دی، دا دوهم سرچ انجن دی. دریم د bing د bing.com په نامه باندې دی، دریم سرچ انجن دی. څلورم د yahoo.com په نامه باندې دی، دا هم سرچ انجن دی.
پنځم د AOL په نامه باندې دی دا هم سرچ انجن دی ځینې شاید نور هم موجود وي د دغو سایټو یا د دغو سرچ انجنو له لارې څخه موږ تاسې کولی سو چې خپل د ضرورت وړ معلومات چې مثلا یا به مو شاید ویډیو په کار وي یا به مو شاید PDF فایل په کار وي یا به مو شاید ورډ ډاکومنټ په کار وي یا به مو اکسل فایل په کار وي یا به مو پاورپوینټ فایل په کار وي یا د هرې موضوع اړوند چې ستاسو په کاریږي هغه معلومات موږ تاسې کولی شو چې د دغه 5 سایټو له لارې څخه چې اوس موږ تاسې استعمالوو د دې څخه کولی شو چې استفاده ځینې وکړو یو د google.com په نامه باندې دی یو د ask.com په نامه باندې دی یو د bing.com په نامه باندې دی یو د yahoo.com په نامه باندې دی او یو هم د AOL په نامه باندې دی AOL.com په نامه باندې اوس کله چې موږ تاسې ګوګل خلاص په دې ځای کې موږ تاسې هغه خپل د ضرورت سوال مثلا نوشته کوو په اصطلاح باندې چې کوم سوال زه لرم یا کوم شی زما په کار دی په ask.com کې هم تاسو د هغه رقم ساحه لرئ ask دا دی دی خپله درته وایي پوښتنه وکړه چې دې په کار دی یا مثلا په بینګ کې هم تاسو دغه خالي ساحه لرئ صحیح دی په یاهو کې هم تاسو دغه خالي ساحه لرئ او په AOL کې هم تاسو دغه خالي ساحه لرئ نو د دې لارو څخه موږ تاسې کولی سو چې مختلف معلومات پیدا کړو د هرې موضوع اړوند چې وي که چیرې ستاسو هدف دا وي چې تاسې مثلا د یو موضوع اړوند ورډ معلومات د ورډ په شکل باندې چې تاسو خپل ایډیټ بیا پکښې کې وکړی سئ که چیرې غواړئ چې دا معلومات پیدا کړئ د هغه دپاره موږ تاسې اکسټنشن استعمالوو مثلا د څه شي معلومات غواړم چې پیدا کړم څه شي ټکس چش تکس شه دم مثلا income tax dot docx مثلا دا د مالیې په باره کې دا فایل دی فقط چې دا ما زه کلیک پر وکړم دی خپله ډاونلوډېږي دا ورډ فایل دی په دې ځای کې بیا تاسو کولی شئ چې خپل د خوښې مربوط مثلا تغییر و تبدیل پکښې کې راولئ دا فایل چې زه خلاص کړم دلته enable editing صحیح سو ورپسې بله کمپیوټر ته ضرورت نشته چې کاپي کړې په دې خاطر باندې خو ته به هم شاید په ورډ کې کار کوې بیرته که په ورډ کې کار کوې خو د هغه دا ورډ ډاکومنټ دی په دې کې فقط تغییر و تبدیل راوله او که کاپي کوې کاپي کولی هم سې کنټرول A کنټرول C راسه نوی فایل خلاص که دا هم کنټرول V پکښې کې پیسټ یې که صحیح دی نو د دې ځای څخه موږ کولی سو چې ورډ ډاکومنټ معلومات پیدا کړو د چش په اکسټنشن باندې .docx یعنی په اخر کې موږ تاسې باید چې .docx ورکړو چې دی موږ تاسې ته هغه معلومات راکړي صحیح دی د ډاکومنټ په شکل باندې که چیرې ستا د هغه مثلا د اکسل فایل دی مثال په کار وي او د اکسل فایل دپاره مثلا مثال د پیسلیپ .xls د دې دپاره بیا موږ د XLS څخه استفاده کوو مثلا سلري سلیپ پر دې باندې چې کلیک وکړم دا بل هم سلري سلیپ دی د هغه لاندې هم نور هم پیدا کولی شئ دا فقط یو مثال زه درته وایم دا اکسل فایل دی چې ماته خلاصېږي ډاونلوډ سو صحیح دی اوس د ډاونلوډ څخه وروسته زه غواړم چې خلاص یې کړم او خپل د خوښې مربوط تغییر و تبدیل پکښې کې راولم څه شی یا دا به موږ کلیک په پر کوو چې خلاصوو یې دا رقم دا به زه ډونټ سیو کړم مثلا راځم دغه پیسلیپ ډاونلوډوم دا چې ډاونلوډ کړم وینې په دې ساحه کې دا یې ډاونلوډ سو اوس کلیک پر کوم دی اوس راته خلاص سو بله یا کمپیوټر ډاونلوډر نه لري مثال دی پکچرز اوس په دې ځای کې ته کولی شې چې دا عکسونه یې دغه کې دا کتلی هم سې مثلا چې څه رقم دی ستا مثلا مثال په درد خوري که نه خوري که دې چیرې په درد خوړی فقط رایټ کلیک پر کوې راځې و سیو ایمیج اس دا سیو یې ډایرکټ چې دا کلیک پر وکړې ډایرکټ خپل یې درته خلاصوي صحیح سو ورپسې مثلا ته غواړې چې د یو موضوع اړوند یو کتاب پیدا کړې مثلا کوم موضوع
د چی شته چی شي اوس بیا ځینې کتابونه دا رقم دی چې هغه په پیسو باندې دي او ځینې کتابونه ښه دا مثلا پی ډي اف how to win friends ښه مثلا زه نه پوهېږم چې هغه کتاب به راغلی درست پرې که به نه راغلی خو دا مثلا دا یو دغه دی یو کتاب دی پر دې ځای باندې چې دا کلیک دې پر وکړي دی ډاونلوډېږي دغسې ډایرکټ کله چې ډاونلوډ شو 214 مخه دی اوس رایټ کلیک پر کې راځي مثلا سیو پر کوم ځای کې مثلا پر ډیسکټاپ باندې سیو دا اوس پی ډي اف فایل شو دا دی دلته نو پر ډیسکټاپ باندې ته کولی شې چې دغه فایل خلاص کړې صحیح دی دا خو فقط یو دغه دی یو مثال دی د هرې موضوع اړوند چې تاسو کتاب په کار وي کولی شئ چې پیدا کړئ هره موضوع خو فرق یې دا دی چې تاسو په انګلیسي باندې ډېر کتابونه پیدا کولی شئ په پښتو باندې کتاب نشته نو په پښتو باندې تاسو ډېر معلومات پیدا کولی شئ په دې خاطر باندې چې ما او تا پښتو ته کار نه کړی زه ورته چې معلومات ورنکړو بل څوک یې نشته ځینې ډاونلوډولی صحیح دی نه په پښتو باندې نشته په فارسي باندې پیدا کېږي فارسي باندې ډېر کتابونه پیدا کولی شئ په دغه ایراني خصوصا ایراني فارسي باندې چې هر کتاب مو په کار وي هغه کولی شئ چې پیدا کړئ مثلا بل کتاب نوم راته ووایاست څه شی OLOGY دا مثلا پی ډي اف ښه په دې ځای کې به ورته نوشته کړم مثلا بوک پی ډي اف دغه دی دا دی پی ډي اف دغه دی پی ډي اف صحیح دی ورپسې په دې خاطر باندې د دې لارې څخه تاسو کولی شئ ډایرکټ شی دغه کړئ دغه ساحه کې هم تاسو کولی شئ کتابونه پیدا کړئ دغه هر سایټ چې دی د هر سایټ څخه کولی شئ چې کتابونه پیدا کړئ خو دا چې دی دا ډایرکټ لینک دی چې دا فقط کلیک پر وکړئ ډاونلوډر نه غواړي دغه کمپیوټر فقط چې دا کلیک پر وکړئ دی هغه کتاب درته خلاصوي اوس د دې را بیا یو وارې پر هغه ځای باندې کلیک کوئ پر هغه ځای چې د کلیک وکړئ بیا وروسته راځئ پر دې ځای باندې کلیک کوئ بیا کتاب درته ډاونلوډېږي صحیح دی نو کولی شئ چې پی ډي اف فایلونه د پی ډي اف په دغه باندې ډاونلوډ کړئ چې ډاټ پی ډي اف ورکړئ ورپسې ځینې وخت مثلا ستا د دغه مطابق د دغه انټیمولوژي مطابق ستا مثلا د پاور پوینټ سلایډونه دې پکار دي ډاټ پی پی ټي دا ورکړئ دا انټرومایت دی پاور پوینټ پریزنټیشن دی مثلا ښه دغه پاور پوینټ پریزنټیشن به خلاص کړم د سلاید شیر څخه هم کولی شئ چې دغه یې کړئ ډاونلوډ یې کړئ دا د پاور پوینټ پریزنټیشن دی چې جوړ شوی دی تاسو کولی شئ چې دغه وکړئ استفاده ځینې وکړئ یا مثلا بله ایډیټ پکښې کولی شئ و بیا خپل د خوښ مربوط دغه ایډیټ پکښې کولی شئ هم دا رقم ایډیټ پکښې کولی شئ چې تورې یې سره تغییر و تبدیل کړئ او هم د سلاید شو کولی شئ چې تغییر و تبدیل پکښې راولئ لکه موږ تاسو چې په پاور پوینټ کې وویله صحیح دی ورپسې ځینې وخت ستا د یو موضوع اړوند مثلا دا خو مختلف ډولونه شوله دغه ده چې یا به اوس ځینې وخت بیا ستا عکسونه پکارېږي مثلا د چا عکس چې پکار دی دا مثلا داود خان فقط پیکچرز پر کلیک کوئ دی د داود خان عکسونه درکوي صحیح دی اوس هر عکس چې دی پکار دی یا هر عکس چې دی خوښ دی دلته کلیک پر کوئ دلته کلیک چې دی پر وکړئ مثلا دا عکس دی خوښ دی پر دې باندې مثلا رایټ کلیک کوئ راځئ و سیو ایمیج ته دا ایمیج مثلا پر ډیسکټاپ باندې سیو یې دا یې سیو شو او اوس دا عکس دی نو دا څه رقم کولی شئ چې عکسونه پیدا کړئ څه رقم کولی شئ چې ورډ ډاکومنټ پیدا کړئ څه رقم کولی شئ چې پی ډي اف پیدا کړئ مثلا ستا د خپل ځان دپاره مثال ته غواړې چې خپل ځان ته دغه جوړه کړې سی وي جوړه کړې دا مثلا سی وي فارمټ ډاټ ډي او سی ایکس
دا مثلا دا د سی وي فارمټ دی کولی شئ چې د دې لارې څخه سی وي خپل ځان ته په ډېر اسانه ډول باندې جوړه کړئ فقط انیبل ایډیټینګ په دې ځای کې دا شان دوی مازې راچولي دي ته مازې تغیر و تبدیل پکښې راولې ورپسې مثلا دیم کور لیټر دیم فارمټ دیم پی ډي اف ښه دا د کور لیټر فارمټ دی په پی ډي اف شکل باندې او دا هم ډاټ ډي او سی ایکس د ډاکومنټ په شکل باندې مثلا دا ټمپلیټونه دي د کور لیټر دپاره صحیح دی نو پر دې رقم باندې تاسو کولی شئ چې مختلف مواد د خپل ځان لپاره